زه په انتظار اموخته شوی یم. زه په انتظار اموخته شوی یم، ژوند کوم په کار اموخته شوی یم. زه په انتظار اموخته شوی یم، ژوند کوم په کار اموخته شوی یم. شعر ده نه کېږي بغیر له تانه نه کېږي، نه کېږي بغیر له تانه نه کېږي، غاړه راکه یار اموخته شوی یم. او بل شعر یې وایي څه خدای ګو که په چا مو زړه تکیه لري، خدای ګو که په چا مو زړه تکیه لري، زه د مور په جار اموخته شوی یم. خدای ګو که په چا مو زړه تکیه لري، زه د مور په جار اموخته شوی یم. او عرض کوم زما ارمان و خو په ارمان پاتې شو. زما ارمان و خو په ارمان پاتې شو، جانان جانان و خو جانان پاتې شو. زما ارمان و خو په ارمان پاتې شو، جانان جانان و خو جانان پاتې شو. شعر ده فاروق صاحب، شعر ده راغلم خو ښکارم به نیمګړی غوندې، راغلم خو ښکارم به نیمګړی غوندې، په نیمه لاره رانه ځان پاتې شو. راغلم خو ښکارم به نیمګړی غوندې، په نیمه لاره رانه ځان پاتې شو. او د ځوانۍ عمره څومره زر واوړېدې، د ځوانۍ عمره څومره زر واوړېدې، دا څومره ګران و څنګه ارزان پاتې شو. او بل شعر ده په تدبیرونو دې تقدیر جوړیږي، په تدبیرونو دې تقدیر جوړیږي، زما یقین او ستا ګمان پاتې شو. او یو بل زوړ غزل وایي څه فریاد یې د زړه سر نه وتو، څه فریاد یې د زړه سر نه وتو، چې مسافر شو د خپل در نه وتو. او په چا پیرزو شي د خپل کور جدایي، په چا پیرزو شي د خپل کور جدایي، سخت له ناکامه په سقر نه وتو. په چا پیرزو شي د خپل کور جدایي، سخت له ناکامه په سقر نه وتو. او د جدایۍ ورځې بلا سختې وي، د جدایۍ ورځې بلا سختې وي، زړه یې د کلي نه بهر نه وتو. او کلي کې ټولو نه معافي وغوښته، کلي کې ټولو نه معافي وغوښته، ځکه د کلي مرور نه وتو. او خپلو خپلوانو نه یې زړه نه کېدو، خپلو خپلوانو نه یې زړه نه کېدو، چې په سلګو پېښور نه وتو. او اخري مقطع یې څه زایده بیا د مجبورۍ د لاسه، زایده بیا د مجبورۍ د لاسه، ګنې بچو نه دومره زر نه وتو. مننه، تشکر، ډېره مننه. د خپل مد ګوډ کلام نه پاسه زه یو بل ډېر ښه ملګری او ډېر ښه غزلګو او د مو نن دور کې ډېر ښه لیکن کوي ولی محمد معصوم صاحب ته خواست کوم څه هغه د مو په ښایسته قلم ولمانځي.